संघ चौकट पीटीआई जीत अब्दुल्ला रोरा पीटीआई गटला ताशका खुशहाल दे कुछ फिकर मैसेज को नशम को ले लो खबर और है सर
تم مبارک اسا انوار الحق دي انوار الحق او ورزم پاتای رخا ورول حق په زروالي دی را سره ولار دی په شک کنه دا دغه هیڅ اند دی ګور انوار الحق مننا انوار الحق مننا دغه نوی چا ګوره ډاکټر مبارک شه
باندې تنګ ورځل راغلی دی پوه شو کا